مشهور طالب ملاتړی په غلا او ښځو ته په دوکه ورکولو نیول شوی. د جنرال مبین او هاتف مختار جنرال مبین وایي یو نیم میلیون ډالر یې غلا کړي. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. هاتف مختار چې پخوانی عکسونو کې لیدل کېږي یو عیاش انسان و، خو څو کاله وړاندې له طالبانو سره یې بیعت وکړ او رسنیو کې به یې د دوی ملاتړ کاوه. اوس تازه جنرال مبین د نوموړي اصلي څیره رسوا کړه. جنرال مبین لیکلی د مجازي نړۍ مشهور غل او په لس ګونو نورو غلطو کړنو ککړ انسان جالی ډاکټر یعنی هاتف مختار د لسمې حوزې پولیسو نیولی و، خو د قوي واسطې په لرلو نن خوشي شوی دی. د کابل د لسمې حوزې د پولیسو شاهکار چې د څو میاشتو تعقیب وروسته بریالی شوی و، یو نامتو غل ونیسي، خو د ځینې مسؤلینو بې غوري د میاشتو میاشتو زحمت په سیند لاهو کړه. پر اسلامي امارت غږ کوم، حق حقدار ته وسپارئ، زر تر زره دا مجرم بیرته ونیسئ. په سپین امارت کې د یوه موبایل غل درې څلور میاشتې سزا ویني، زندان ته لویږي. مګر بله خوا یو نامتو غل فریب کار چې لکونه یورو او ډالر یې د خلکو څخه په چل او دوکې سره اخیستې دي، مثلا چاته یې خارج ته د تلو وعدې ورکړې وې، چاته یې د تجارت وعدې ورکړې وې، او یوې افغانې ښځې ته یې حتی د پاکې حلالې نکاح او د دې افغانې خور په خیریه بنسټ کې د زیاتو کرستو جلبولو وعدې ورکړې وې، تر څو د دې زړه وګټي او په دې کار کې بریالی شوی هم و. او د یادې افغانې خور څخه یې 50,000 زیات او کم ډالر وهلي دي. نو د دې ټولو جرمونو وروسته دا شخص د خارج څخه کابل ته ځي، هلته ورپسې جلبونه صادرېږي تر څو ونیول شي. د دوه درې میاشتو سرګردانۍ وروسته د لسمې حوزې زړور پولیس په دې توانېږي چې د غل په یو مهارت سره دستګیر کړي. مګر دوه درې ورځې ساتل کېږي او بیا مبین زیاته کړې، هاتف مختار غږ درځي، زه دې بلاک کړی یم، خو په الله قسم ظلم دې کړی. د مظلومانو څخه دې په غدر او دوکه پیسې اخیستي، چې آن یوه پاکستانۍ ښځه اوس ورپسې کابل ته هم راغلې. ما درې کاله مخکې ویلي ول چې ته غل یې، خو یارانو به ویل چې ته ورسره شخصي مشکل لرې. حقیقت خدا دی چې یو نیم میلیون ډالر دې اخیستې، لنجونو او ښځو هم زه خبر یم چې واده دې ورسره کړی او بیرته دې طلاق ورکړی. هاتف مختار بیا جنرال مبین ته په ځواب کې لیکلي، نر ووژنه خو میړانه یې هیڅکله مه وژنه. افسوس کوم چې نه غیرت نه شرف نه حیا او نه ژبه لرې، تر څنګ یې نه دوست او نه دښمن پیژنې. هغه ستر منافق چې تل خبرو کې منفي او د خپلې ګټې اړخ لټوي، وخت به راځي چې نړۍ ته به ستا منافقه او کثیفه څیره څرګندیږي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.